السلام علیکم، نن مازیګر زه او جعفر شاه موږ مشوره وکړه چې نن باغډیری ته چکر لګو، مسافر رونو ته او خپلو مینوالو ته. بدلارې سفر د سوات الوداعی شینخایي او دا ښایسته نظارې وښایو. ما الوداعی شینخایي ځکه ووی چې بیا په موسم خزان کې د غرونو او د دشتونو رنگ بدل وي، پاڼې د شنو پځې زیړې شي. خیر خو د موسم خزان خپله مزوي. چاله چې د موسم خزان موسم خلګي هغه په کمنټس کې موږ ته لازمی وایي. په موسم خزان کې مختلف قسم موسم او مختلف قسم کیفیت وي. په اوریدو کې راځي چې زمنګ د ادب سره مینه لرونکي خلک، یعنی شاعران چې کم دي، مې خزان چې دا ډیر زیات خوښوي. خا موږ به مخکې ورزو او خپل گپ شپ جاری ساتو. موږ چې کله اشاړې ته نږدې شو، جعفر شاه وویل راځي چې نن خپل کتونکو د تاریخ او د پخوانی کلچر په اقله باندې سو خایو. نو موږ د رورجان حجرې طرف ته روان شو. څومره چې تاریخي شیزونه دي هغه ټول دلته محفوظ کړه شوي دي، تاسو ته په تفصیل سره خیم زما سره اوسئ. د دې حجرې د جوړولو تقریبا یو لس کاله کیږي. د کله نه چې دا حجره جوړه شو ده، هم د هغې وخت نه دا پخوانی آثار جمع کول شروع شوي وو. د دې آثار د جمع کولو اصل مقصد دا دی چې زمونږ د معاشرې او زمونږ د کلچر نه دا شیزونه رو رو په ختمېدو دي، او داسې وخت پر راشي چې زمونږ را روان نسل بر دې شیزونو نه بالکل ناخبره وي. چې زمونږ مشرانو، یعنی زمونږ پلارانو او نیکونو به په څه طریقه زندگی تیروله او څنګه به ژوند تیروو. په دې حجره کې چې تاسو ته څومره هم پخوانی آثار په نظر راځي، د رورجان د وینا مطابق په دې کې 300 کاله مخکینی، 2000 کاله مخکینی آثار موجود دي. تاسو راتلی شئ، دې دیرې ته وزټ وکئ او دا تاریخي شیزونه وینئ. د ځان سره خپل ماشومان نولئ چې هغه زموږ د پخوانی کلچر نه خبر شي. موږ هم لکوټې ګرځو را ګرځو او دا پخوانی آثار ګورو، بیا به مخکې ورځو. د رورجان د حجرې منګه وزټ وکړو، موږ به کې تاریخي شیزونه ولیدو، موږ له ډېره مزه راکړه. امید کوم چې د دې ویډیو په ذریعه باندې به تاسو ته هم ډېره مزه اغستی. موږ ناسو گپ شپ شو کو جعفر شاه وی چې د دې ځینو زو باغډېرې ته پتا باندې چیس کو. ما ته یو هوټل معلوم دی چې دا غي چې ډېر بهترین دی. ما وتم امین دوا د خیر وسرو کو، مې راځه چې لاړ شو او چې وسکو. سټیم چې موږ باغډېرې ته راورسېدو، جعفر شاه چې اډر کو د چې سرام ملایم راغله. چې چې سټیم ما وسکو، جعفر چې سمره صفت کړه دومره ښه نه و، خو بیا هم بد ورته نه شو ویلې. په دې کې زمنګا د ترور زوی راغې ایوب خان، دا هغه سره کېناستو ډیر وخت پس او ډیره مزه موږ لره کړه، گپ شپ یې وکړو. بیا هغه وی چې روټۍ لا به زما سره یې سارېږي، نو دا هغه سره موږ په دې اتفاق وکړو انشاءالله چې بتا به سبا بیا بل ورځ راځو او روټۍ بر سره مخرو، گپ شپ پم کو. دا هغه نه عزت راواغستو او ماخام شو را روان شو. امید کوم چې نننۍ ویډیو به ستاسو خوښه شوي. د نوې ویډیو پورې خپل رور عثمان شاه اجازه ورکړئ. د لوی الله پامان.